السلام علیکم. ډېر ملګري وایي چې یاره مونږ له پري ساوندز وغیره پکار دي چې هغه مونږ بالکل په خپل ویډیوز کې استعمالوو، هغې باندې څه کاپي رایټ وغیره نه راځي. دې دپاره یوټیوب تاسو له پخپله دا دغه لیکلی دی یوټیوب اډیو لایبرري. دا به تاسو سرچ کوئ، دې نه به تاسو ویډیو راشي، هغې مطابق تاسو کار وکئ. هغه چېرته وي؟ دا په دې کروم کې وي. کروم چې دی هغه به تاسو کولاو کئ، خپل چینل جینیمیل به پکې اوپن کئ. هغه چې کله اوپن شي نو هغه بیا به تاسو ډیسکټاپ موډ کې آن کئ. که ډیسکټاپ موډ کې آن کئ نو بالکل تاسو ته ښکاري لکه چې په لیپټاپ کې کولاو شوی. نو بیا په هغې کې تاسو دې طرف ته چې کومه ګس طرف ته آپشن راځي په هغې کې اډیو لایبرري وي. دلته تاسو دا تصویر لیدلی شئ، دلته شي داسې نه اډیو لایبرري داسې دا آپشن به دا به ووهئ او دې کې تاته بیا فري ساوند وغیره ملاویږي، هغه تاسو ډاونلوډ کولی شئ، هغه استعمالولی شئ.